सोशल मीडिया पर इन्हें खबरों ने दी थी नाटनास संदर्भारी नाटनास तो बोल रहे कि सो कोई चीज अपने सो कोई चीज मर भी चला दे खुदे भी नकली उतास सही चला दे वाले خبر دا چې استاد ډاکټر صادق فطرت ناشناس چې کوم دی نو دا صرف سندرغاړی نه بلکې دا یو ښه کلیګرافر او ډیر پړه لیکه په موسیقۍ کې هم ډیر لوستی او تر ډاکټریټ یعنی پی ایچ ڈی یعنی د مونږ دا ویلی چې دا د موسیقۍ ډاکټر دی دا 1935 کې په قندار کې پیدا شوی دی او د ده اوس چې کوم عمر دی نو دا 90 کاله دی لس کم سل کاله د 50 د هینه د 50 مینا را دی خو د موسیقي خدمت کې د پښتو موسیقي خاص کر او د ډیر منفرد شخصیت خو زه صرف دا اضافي خبره ته وکم چې د دې خو یو د کاکړ قبیله نه د تعلق ته کاکړ دی مطلب او د پلار چونو دا په نېشنل بینک کراچۍ کې ملازم و خدا غ وخت چې کله پارټیشن نو شوه نو د ابتدایي سکولینګ قندار کې شوه دی بیا سو وخت کراچۍ کې زده کړې کړې دي بیا چمن کې چې کوم سرحدي خار دی نو هلته هم دی پاتې شوی دی او بنیادي زده کړې هلته کړې دي خو ده په موسیقۍ کې بیا ډېرې زده کړې کړې دي فکر کوم جرمني دغه مغربي هېوادونو کې خو د ده د شخصیت ډېر ګڼ اړخیز شخصیت دی یو خو دا دی چې په کاکړ فیملي کې دي د حبیب الله اخونزاده صاحب په اولاد کې راځي د هغې په ډیسنس کې راځي حبیب الله اخونزاده طیبت الله نه نو دا مذهبي خاندان و د پلار د اجازت نه ورکو چې دی موسیقي وکړي خو بیا هم د موسیقي سره شوق و او د موسیقي پټه د پلار نه پغلا کوله او د پلار چې به کله په ریډیو د دا آواز اورېده نو ډېر بیا خوښو او ده ته به وی چې د دې هلک غاړه دومره یا د ده آواز کې دومره سور دی چې ده په هندي سبک یا په د هندوستان د موسیقارانو په ګیلاس یا پیاله باندې اوبه څکلي دي یا د هغوی یعنی یو ټچ دی پکې د هندوستاني ټچ دی پکې خو ده ته پته پلار ته پته نه وه چې دا دی کس دی او ده به چېر دا بدل نوم باندې ځکه د ده خپل نوم حبیبي دی فطرت حبیبي صادق فطرت حبیبي د ده خپل نوم دی او دا حبیبي د دوی په خاندان کې د پلار او د نیکه او دغسې را روان و راځم دا خو ټول د ده د ژوند باره کې خبرې دي خو د امید بابا دا کلام چې دی نن به شپه زما د یار په کم مکان وي جلوګر به په کم هټ په کم دکان وي دې کې م ته لږه اضافي خبره کوم دا امید بابا داسې کلام دی چې امید بابا باره کې ویلی شي چې دی امرت پرستۍ امرت پرستۍ مطلب دا چې په یو هلک باندې مینو صفا خبره ده په اسانو ټکپي هغه هلک برات نوم و هغه هند ته تللی و نو دا کلام چې کوم دا مشهور ډېر صادق فطرت خو ډېر په اردو کې کلاس کلامونه ویلي دي پښتو کې م خو د امید بابا دا کلام اکثر بیشتر خلک زمزمه کوي نن به شپه زما د یار به کم مکان وي جلوګر به په کم هټ په کم دکان وي نو دا د امید بابا صاحب ماشوخیل چې هغې ته مونږ د ډېر یو ښه یعنی د استعارو نازکیال شاعر دی په پښتو کې اولنی او دغه یو پس منظر مې ته هم بیان کړ اوس راځم دا چې د لس کم سل کال عمر دی د ده باره کې د تیر شپږ اته ګنټو نه دا خبرونه دي چې دی خدای مکه چا ویشتلی دی په امریکا کې یا کنیډا کې نو دا ټول خبرونه دروغ دي ضیاءالدین یوسفزی صاحب چې د ملال یوسفزی پلار دی هغه هم پوسټ کړی چې ورسره مې خبرې شوې دي بارکوال میاخیل چې د ریډیو فری یورپ سره کار کې او ډېر وتلی خبریال دی هغه ورسره هم خبرې شوې دي صادق فطرت صاحب نه صرف روغ دی موټ دی ژوندی دی خبرې کولی شي او د دغه دوه کسانو چې ماسوم راولوست نو هغوی ورسره پخپله هم خبرې شوې دي خدای دې لوی ژوند ورکړي خدای دې ډېر ژوند ورکړي صادق فطرت ناشناس څنګه چې ماته ته وي صادق فطرت حبیبي د ده خاندانی نوم دی کاکړ دی قندارۍ دی پارسۍ کې د زده کړې کړي دي او دی کلیګرافر یعنی خوشنویس هم دی ډېر ښه وخت په وخت یې زده کړې په دغه مد کې هم کړي دي او موسیقۍ مت کې خو ماته ته وویل چې د پلار دله د موسیقۍ اجازه نه ورکوله د پلار نه پغلا کوله او دا تقریبا یوه یا دوه دهایي یعنی دوه لسیزې دا عمل روان و ریډیو به پلار د ده غږ په ډېر شوق اورېده یا ده ته به وی چې تیز کا او ده ته به وی چې لکه دا کس چې دی نو د هندي سبک باندې یا د هندي ټچ دی د هندوستان د اصلي موسیقۍ یو رنګ دی پکې داسې نه ده لکه افغان یا داسې نه ده لکه د ایراني موسیقي ظاهره ده د هرې موسیقي خپل رنګ وي نو هغه به پکې هغه رنګ وي او ده د پلار په نیشنل بینک کراچۍ کې ملازم و بیفور پارٹیشن او 35 کې پیدا شوی دی او کاکړ دی نو دا خو ماته سوړاندې وي باقي د
جون کراسکول وو د یادغه شیر یو شیر چې مو عادت ته مسور وګد ک غزل ویلې د نن بشپا د امید بابا نو دا بیا ځان له جدا کنه موجودی کوم بلګرو کې بیا د چسکو نو په دغه به هم وغږی و چې امید بابا د شاعری دا هم ډیر یو انټرسټینګ چپټر دی د ادب او د موسیقۍ د تاریخ یا د شاعری د تاریخ زمونږ د فوک شاعری او اسیم کم چې فارسی روایتونه دي نو هغه زیات محبوب مرد دی یعنی سړی فارسی شاعری یو ځانګړتیا ده د پارسی د اثر لاندې یا د مغولو د وخت کې راغلی ده یا د دې نه مخکې راغلی ده یا هسټوریکلی خو د فوک له شاعرۍ بنیادی اوس هم د فوک نه بلکې اوس هم چې کوم جدید شاعري ده نو که ستا خیال یې دلته یار دی یو نر یا یو د میل محبوب اکثر ذکر کېږي دا یو ډېر په دې باندې ځان لګې چې دا بېستي خو دا ادبي بحثونه دي مننه ژوندی دی فضل الله مرزا غالب بھائی خو په هند کې بیا د شیشتا پراغ کوری یا دا ایون دا اسی اتار کے لونڈے سے دبا لیتے ہیں میر میر تقی میر او بیا نورم شتا دا پندستان کې بیا چې کله د پارسی اثر د غزل خو چونکه وایا پارسی راغلی دلته نو بیا دا چکر لگیا محبوب ہمیشہ یو میل ہمیشہ خو نه او لیکن پریڈومیننٹلی یا مطلب ہے 99% دیو میل ذکر کی گئی او حمید بابا خونو پالک فکر کو مین ہو زکا چلا ہے دیکھیں سپاخ کاری ہو دا خو دا موجود ہے او دا بیا غٹی موجود خو صادق پترت سے جواندے دے ناشناستے خودے جواندے لری ناشناستے تو مجھے قیش مت کرے ناشناست درون سڑے دے ناشناست فوک سڑے دے او متنازیہ بیان نیم ورکلو دی لکہ دا پتی خزانے ہو علی سراغ بیا یوزان لجدا موجود دے دیر زیادہ منہ دا مراغ مقابری مبدی گی کورم ودان کورم ودان